5-3 trust me. Second. Service. Service second. زمنګا دا اخیری میچ او شو نن د نن ورځی اخیری میچ او ان شاء الله نور میچ 35 قاری شیب او پارټنر او با مقابله افضل او فرهان د دې په مابین کې او شو چې افضل او فدی شکست ورکړلو او اوس دوانو خګیم کړي دي دوانو ټیمونو خګیم کړي خو څوک به ګټي څوک به بیلی نو چې کوم ټیم ګټلی دی هغه به یو کھلاڑی له ورکو نو دوانو مین اف د میچ د پاره چې کوم دي نو قاز دي پر قابل دي موجودی کېلې بر دي چې دي ته ورکو خو مین اف جیوری دا هغه فیصله کې هغه میچ ګوري دا میچ پرفارمنس په لحاظ سره اغیدا چې کوم خګیم پکې کړي کوم پارټنر میډل ملاوي نو له هغه ځا د جیوری د فیصله مطابق چې کوم دی افضل تخواس کوم هغه مین اف د میچ چې راشي او دا افضل پلیئر اف د میچ فرحان صاحب تا ورواچی مهرباني جی ډیر مننه یو ګروپ تصویر والو